السلام عليكم ملګرو، زموږ د کلی سټاپ ته محب باندې بابا جی پکې دغه چې مم تیارې د مخه چرکان خرڅولو او د رشکی بابا خو مم ناست غریب سورلو ته ګوري خو بس سورلو لا خوان مزه نشته جمعې ورځ ده کنه نو خپل کار روزګار غریب کوئی تکړه دی تو ته به داسې روډ هم خیم او درته به خپل دې روډ کې دوکانونه پاټونه برته خیم چې کم کم کلی په لاره باندې راځي ښه ما سره ګوري دا اوس وړومبی کلی دا خودری زوی را خودریزي کلی دی په بوټیشن سره لاندې زموږ محب بانډې ته چې څوک ځینو دا کلی چې کوم دی خودریزو دا کلی وړومبی راځي او د دې نه بعد ورپسې بیا امان کوټ راځي خو ورته په لار کې خیم خا دلته اوس چې کم دی نو د خودریزي کلی ختمیږي او امان کوټ سټارټ کیږي دوس امان کوټ شروع شو ښه بس یو څو کوره به کې خودریزو د خیری وي دغه خیری کورونو پورې زما په خیال له خیری اینډ دی بس ښه دا اوس چې کم دی امان کوټ دی او بس ماشاءالله غټ کلی دی رقبه ډیره ده ځمکې په هغې لحاظ سره که نه دوس امان کوټ دی ښه دا امان کوټ سټارټ دی اوس مخکې راځي کلی بیا راځي اوس تا ریډنټ سکول لوخه دلته بل وادي سم شوې ده زموږ د کلي یو کس وفات شوی دی اکسیډنټ یې کړی خورشید ماما الله دې وبخي رشکې والا هم اوس پته نه غلطي ده چا وخو دغه کار هم شوی دی که نه دا منکوټ کلی دی ښه دا ماشاءالله ښکلی کلی دی اولی بال هم ډېر زیات مشهور دی افسران هم پکې ډېر دي عالمان هم پکې ډېر دي نو ښه کلی دی ډېر زیات نمنګ موهب باندې سره ټچ دی گوان دی او پورا مان دی ډېر زیات مخکې راځي دلته اوس امن کوټ ختمیږي دا غنم شوي دي خمه دار شینکې دی او دلته اوس امن کوټ ختمیږي مخکې چې دا کم کورونه ته تختاري دا خودریزي دي رشکې بابا خو هم ډېر سپیډ ټکولی دی دا چې کم دی دا اوس رغړی وړي کې کلی دی ښه ډېری میز خاک دا ډېری میز خاک دی یو سلو پنځه سوه کوره بهوي خو ښه خلکه دی دام ډېر زیات دا اوس محب بانډه شروع شو ښه دا د محب بانډې سټارټ دی دا د محب بانډې کورونه دا محب بانډې ماشاءالله ښه پورا من خلکه دی کلی کې افسران هم ډېر دي خلک هم ښه خلکه دی او هر سړی پنجاب دی نو بس علاقو کې ښه کلی دی دام زیات ښه دا مخکې به اوس سټاپ راځي ګوډا بابا سټاپ دا ګوډا بابا سټاپ دی دلته بس خلکا سٹاپ کی دلته کوزیږي او یو شاته بل اډه ده هغه به هم درته اوس وخیم تازه خان بابا اډه ورته خوږي تازه خان بابا ډېر سری به کوزیږي دلته به اوس تازه خان بابا اډه راځي اخیر حبیب شاہ میجر سے دوست حبیب شاہ اجرا حبیب شاہ کاکا میجر کلی ریٹائر ہو دادا غو مدرسہ وا
او دا ورسر زمان چه کم ده نور آبادی ده جو خورون یا روڈ پغار کلی زنگ ما شالا لوی ده وات زر آبادی ده طول چه کم ده اف سی کی او آرمی کی او دا غیدارو کدیر زیادتی خان دا خیر سٹاپ ده شاجان کو چولی خرچ کدی تلی ده دا خیر سٹاپ ده بس زبو سا دی رشکی نکوشم او بیا بدا تاو تکر کم ده نور زیخیم خواه دا دا مستاپ ده ده کلی او رشکی بابا لپیسی ورکوم دو زمان ده کلی لارا شروع شا چکم ده من کور ده کلی ده او اس پر تماخ که بکی خیر و سو پاتونو که بیا بس ویڈیو ختم کم خواه دا سو دا کوری چکم زن مرگری بار دی کنه او دا خپل کل که تا غواری سعودیا یا بار امریکا یا یو ایس اے سوری دا انگلینڈ کی پدنګ ډیر خلک بار دي کنه دا سعودي مودي کې خپل کلی چې ګوري خپل مالت نو خوشحالي کې پورته خان دا لک په شو ګوري مرکرو ستاسو نو زو سوال اجازه ته بس خپل کور ته راورسېدم او تا چې دا مالا ویډیو سو ګوري او دا چا په خوشي چینل سبسکرایب کړي او لایکس کړي او تاسو په ډېره مهرباني نو تا چې ویډیو چا په خوشي نو مننه شکریہ.